د دې معطلونه د عام معطلونه څوک د الله جل جلاله اسماء او صفات نفي کوي موږ د دوی نه دا سوال کوو په باره د شان د نبی صلی الله علیه وسلم کې چې آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم الله پیژانده او کني پیژانده ضرور به ضرور با دا معطله موږ له دا جواب راکړي چې اولنا الله یې پیژانده دویم موږ دا غونه دا سوال کوو چې آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم له الله جل جلاله اعلی فصاحت او بلاغت ورکړو او کني ورکړو ضرور به جواب دا راکړي چې ولنه رسول الله صلی الله علیه وسلم له اعلی نوع د فصاحت او د بلاغت الله ورکړو چې کله ولا الله اعلی فصاحت او بلاغت ورکړو دریم نمبر کې موږ د دوی نه دا سوال کوو چې آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې امت خیرخواو او که بدخواو دوی به خپله دا جواب راکوي چې اولنا رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت خیرخواو فاذا نقول لهؤلاء المعطله چې دا تاسو کوم تعطیل کوئ چې دا مثال ته ور الله د عرش د بله نه دی د الله لاس نشته د الله قدم نشته د الله ساق نشته د الله جمع نشته د الله اصابع نشته دا ستاسو قول په خپله دې له مستلزم دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تاسو الله ښه پیژنئ یا دې له مستلزم دی چې تاسو د هغه نه فصاحت او بلاغت ډېر لرئ یا دې له مستلزم دی چې تاسو د امت ډېر زیات خیرخواهي وئ په نسبت سره د نبي صلی الله علیه وسلم نه د دې یو مثال زه تاسو له درکم نبی صلی الله علیه وسلم دا خبر په دې کې یو تطبیق کوو چې د تطبیق په طریقه باندې ستاسو یاد شي نبی صلی الله علیه وسلم د جاریه نه تپوس کړی د معاویه بن الحکم السلمي د جاریه نه اين الله هغه ول جواب ورکړ فی السماء الله چرته دی هغه جواب ورکړ فی السماء نبی علیہ الصلوۃ والسلام جواب وکړ ول اعتقها ازادک فانها مؤمنه دا مؤمنه اوس دا معطله چې وایي د الله جل جلاله د ذات په باره کې سوال په کلمې د اين سره نکي دا په خپل ځای مستلزم دی چې منګه د نبی صلی الله علیه وسلم الله ډیر ښه پیژنو ځکه سوال په کلمې د انس را جایز نه دی رسول الله کړی یا دا دې مستلزم دی چې منګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم فصاحت او بلاغت ډیر ښه لرو د نبی صلی الله علیه وسلم مطلب دا نه چې اے الله جواب دا مطلب دا چې منی الله خو په خدا دا سوال په کلمې د من سره نه دی کړی سوال په کلمې د انس سره کړی دی نو دې په خپل ځان چوت کو په نبی صلی الله علیه وسلم باندې په فصاحت او بلاغت کې دریم یا نبی رسول الله الله پیژانده او د امت خیرخوا فصاحت او بلاغت هم لره خو البته د امت خیرخوان او بدخواو د جنین ګمراه کوله زنانې ګمراه کوله پرېږده چې دا په تشبیه او تقسیم کې واقع شي نو ځکه کې نه سوال په کلمې کې نه سره وکړه نو لهذا سوچ او فکر وکړئ د دې معطله خبرې په خپله دې له مستلزم دي چې یا رسول الله الله نه پیژانده یا فصاحت او بلاغت نه لره یا د امت خیرخوان او بدخوان دا خبرې بعینه د الله جل جلاله په ذات کې جوړېږي زستانه ته پوښتنه کوم چې الله خپل ځان ښه پیژني که دې ښه پیژني آیا الله د بندگانو خیرخوا دی که بدخوا دی آیا الله فصاحت او بلاغت لري او که نه لري په خپله به جواب دا راکړي چې الله خپل ځان په خپله ښه پیژني زما او ستا نه جواب به دا راکړي چې الله جل جلاله کلام چې دی یو کلام د کلامونو د هغې سره په فصاحت او بلاغت کې برابر نه دی جواب به دا راکړي چې الله جل جلاله د ټول بندگانو خیرخوا دی نو آیا ولې الله وایي چې الرحمن علی العرش استوى او مطلب دې الرحمن علی العرش استولا ولې نه وي او چې استوا وي نو دا خبره ستانه دې خبره نه دا معلومه چې یا الله ځان خپل نه پیژني یا فصاحت او بلاغت نه لري یا الله جل جلاله دې بندگانو خیرخوانه دې بدخوا دي یو بل خبره چې په دې باندې په دې باب د اسماء او صفاتو کې ډېرو خلکو ته هدایت کیږي هغه دا خبره ده یو دوه کسان دي دا خبره شیخ الاسلام ابن قیم کړې ده دا یو مثبت دی الله جل جلاله اسماء او صفات ثابت کوي او دا بل د الله جل جلاله اسماء او صفات نفي کوي دا کوم چې مثبت دی الله له صفات ثابت کړي دي سا قدم وجه الى اخره كما يليق بشانه تعالى په ورځ د قیامت باندې الله جل جلاله را پاتو او د الله صفات نشته نو الله به دې نه تاسو کی چې مال دې دا صفات ولې ثابت کړي دي دا بوته چې الله تعالی رسول را لګلو کتاب درا لګلو په عربی ژبه ید ویل کېږي لاس ته ما هغه شان نه تکلل لکه څنګه چې تا را لګلې په هغې کې مې کمې زیاتې نه دی کړې په غیر د تشبیه او تعطیل نه مې تعالی ثابت کړې که خطا کړې خو تا خطا کړې ما بس هغه جنت او د جهنم کما جنت ته لګي او کما جهنم ته لګي خو په خطا دی یو بل سړی دی دا د الله جل اسماء او صفات یې پکړې دي په ورځ د قیامت د الله مخې ته ودرېده او الله لشته دا صفات
نو دا الله راته جواب ورکړي زما د ید ولې نه پکلې زما د ساق ولې نه پکلې دی زما د قدم ولې نه پکلې بس ما ته پلاني ویلي نو الله بوته ما خدای ته پلاني نو درلېګلې ما خدای ته کتاب درلېګلې قران کریم ستاسو د هدایت لپاره محمد صلی الله علیه وسلم تاسو ته درلېګلو نبی رسول اغو نو ګوره بشیخ الاسلام ابن قیم په دې دوه جوابونو کې تاسو چې فکر وکړئ په رب العالمین او اسلام قسمی په دې دوه جوابونو کې کوم جواب منجي دي خلاصون کې د الله جل جلاله عذاب نه یو دلیل یو الله ما هغه څه ویلي چې کتاب دې ستاره رسول ویلي کمه مې کنه دې کړې زیته مې کنه دې کړې تعبیر مې کنه دې کړې تحریف مې کنه دې کړې اس ظاهري معنا مې غسل دا کما یلیق بشأنک لکه ستاسو شان څه په مناسب نو بس ستاسو خو په ما باندې څه کې دی بل ته وایي کتاب ولې نه پکلي یو بل خبره ګوره دا وکي د دې ټول معطلو ته دا زموږ چیلنج دی ګوره دا چې لګيږي دا درسونه کوي چې د الله ساق نشته د الله یاد نشته د الله جمع نشته دی په یو حدیث د احادیث په روایت کې متوخی چې د الله یاد نشته د الله ساق نشته د الله جمع نشته لکه څنګه چې اثبات محتاج دی دلیل ته دارنګي نفي محتاج دی دلیل ته دا دې چې کوم نفي د الله جل جلاله کوي ید نه لري ساق نه لري قدم نه لري الله د عقل بر نه دی په یو حدیث کې د متوخی په روایت کې د متوخی لکه څنګه چې اثبات يحتاج الى الدليل فكذلك النفي ايضا يحتاج الى الدليل اهم دليل ده محتاج ده دي بدي نبي ماندي يو ايات متوخي يو حديث متوخي يو صحابي قول متوخي ده الله جل جلاله ده صفه نشتا